دین نه نه ویډیو کې به یو ځل بیا تاسو ته داسې فیکټ سم د کوم بار کې شاید تاسو ته پته نه وي چې اوبه چرته هم نه ایکسپایر کیږي. خو که تاسو چرته فلټر واټر بوتل لیدلې وي نو په ده باندې ایکسپایر ډیټ لیکلی شوی وي. خو دا ایکسپایر ډیټ دراصل د دې اوبو نه بلکې دا د بوتل وي. د دې د ایکسپایر ډیټ د بوتل د پلاسټیک دپاره لیکلی شوی چې دومره ټایم کې به د بوتل د پلاسټیک خرابیږي او دې نه بعد به د بوتل نه را اوبه په وړو وړو شروع کې اوبه وځي. دوستو تاسو به ډېر جنګلي ښکاري ځناور لیدلی وي خو جنګلي سپي تر دنیا کې ټول نه زیاته د کامیاب ښکاري درجه ورکولی کیږي. د یو تحقیق مطابق د جنګلي سپي د ښکار کولو د کامیابۍ شرح 50% ده، کوم چې د یو شیر او د چیتا نه ډېره سیوا ده، او د یو شیر د ښکار کولو د کامیابۍ شرح د 19% پورې ده. نو د دې بارکې ستاسو خیال دی. دوستو نیدرلینډ د دنیا هغه ملک دی د کوم جیلونه چې ټول عمر خالي وي، او نیدرلینډ د خپل جیلونو ډکولو لپاره د بار ملکونو نه مجرمان راولي په جیلونو کې اچوي. د 2004 نه بعد په نیدرلینډ کې د جرمونو شرح دومره زیاته کمه شوې وه کم د وچې په 2013 کې نیدرلینډ په دې مجبور و چې هغه خپل یو جیل بند کړو. د دې وجه دا وه چې هلته یو مجرم هم نه و کوم چې څوک ګرفتار کړو په جیل کې واچوي. د جرمونو دا کم شرح دا ملک د دنیا په محفوظ ترین ځایونو کې یو ځای جوړوي. تاسو به د مختلف جوړو بوټي او د سبزیانو بوټي لیدلي وي، خو تاسو ته دا پته شته چې په دنیا کې د 1000 نه سیوا اقزام بوټي په دوایانو کې استعمالیږي، او د بوټو د 1000 قسمونه د دې نه مختلف بیماریانو دپاره دوایانې جوړیږي کوم چې د مختلف قسم مریضانو دپاره په مختلف قسم بیماریانو کې کار کوي. دوستو، بلو ویل د دنیا ټول نه غټ ځناور دی، او د بلو ویل د زړه درزا د 2 میله لرې فاصلې نه هم اورېدلی کیږي. د بلو ویل وزن 150 ټن وي، او د دې د زړه سایز تقریبا د یو وړوکي کار د سایز برابر وي، او د بلو ویل د زړه وزن تقریبا 1300 پاونډه سیوا وي. د بلو ویل زړه صرف په 1 منټ کې د 300 پیرو پورې دړکان کوي. دوستو، تاسو په دنیا کې مختلف ګلونه لیدلي وي، خو تاسو دا پښته دنیا کې ټول نه غټ ګل کم یو دی. ریپلیشر دنیا ټول نه غټ ګل دی. دا ګل د مونسټر فلاور په نوم باندې هم پیژندل کیږي، او د تر دنیا ټول نه غټ ګل اعزاز هم حاصل دی. د دې سایز د 3 نه د 5 فوټ نه هم زیات سیوا کیږي. پر دې پیکس بارګي تاسو خیال لمون ته په کمنټ کې ضرور وایئ. داس نور ویډیوګانو پر زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.